د ملک د نورو برخو پرنګ په ضلع خیبر کې هم د لوی اختر په مناسبت سره د سنت ابراهیمی لپاره د سارو میلې لګېدلی دي. په دې هکله نور تفصیل راکوي محمد الله افریدی په دې رپورټ کې. د مل د نورو برخو په شان په ضلع خیبر، تحصیل جمرود، لنډی کوتل او باړه کې هم د لوی اختر په لړ کې د سنت ابراهیمی ادا کولو دپاره د سارو میلې لګېدلی دي. چرته کې چې د خیبر د خلکو نه علاوه د پیښور خلک هم دې میلو ته د سارو اخیستلو دپاره راځي. په دې منډیو کې د جمرود او لنډی کوتل د سارو منډی ډېرې ګرمې دي او دلته کې خلک واړه او غټ ساروي د سنت ابراهیمی ادا کولو دپاره علي. په دې لړ کې په منډیو کې د مال اخیستونکو خلکو وینا ده چې په دې کال خو سارو ریټونه د اسمان سره خبرې کوي، خو ولې دوی به بیا هم د سنت ابراهیمی ادا کولو دپاره د قربانۍ سروې اخلي؟ نو بس راغلی دغه له هم پوه شوې که نه چې قربانۍ پوره پسه زړه مې او بس قربانۍ پوره مې شی واخیستو. نو بس که ګرون وای او که ارزون وای قربانۍ خو کول غواړي که نه. قربانۍ څه ته ویلي؟ قربانۍ هغه ته ویلي چې کله قربانۍ وخت راشي پوه شوې که نه، یا الله دې وکړم وخت راشي وا وخت وا وکړم ادا کې. تیر کال په نسبت باندې مخکې وی چې 16-17 باندې میلاوېدو 18 باندې، نو هغه شی نن سبا په دا ټایم کې په 21-22 روپۍ میلاوېږي پوه شوې. په ریټونه ډېر هی دا خو څرګنده خبره ده چې هغه مخارکو لوړ شول یعنې کې راغل په زیات تعداد سره که نه، نو دلته وی ریټونه وی سره خامخارا کمېږي پوه شوې. په خوشحالۍ خبره هم دا غریبان خلک دي، نو انشاءالله چې 3-4000 روپۍ ګډ وي ارزون شي. په دې لړ کې په منډیو کې د قربانیو سروي خرڅوونکي سوداګرانو وینا ده چې دا ځلې خو ریټ ډېر تیز نه دی، خو دا چې لږ ګران دي او د دې غټه وجه د افغانستان نه په وړوکي مال پابندي ده کومه چې اوس ختمه کړې شوه او دې سره به ریټ ارزان شي. سخت کال ریټونه داسې لږ خواږه دي، د ګاګ په حق لکې داسې لږ ډېر نه، داسې ډېر فرق نه دی کوي، داسې لږ ریټونه. د تورخم د ګیټ به نور بایجانه زه تا سره څه ذکر وکړم، ځکه چې کومه تجارتي معامله ده د تورخم ګیټ داسې یوه اسانه طریقه ده د سارو دپاره چې نشم درته ویلی، ځکه که ته ګړوکو ته وړې هغه لارې ډېرې مشکلې دي. که بیا داسې ټل واڼه میرامشا ته له انګورو اډې ته لاړ شي، نو هغه لاله دې سارو دا سارو بل ورځ راغلي په انګورو اډه باندې یو د پاسېدو نه دی. تورخم خو ماسخوتن ګاډۍ هغه نه راډکه کابل نه او ساره ته 9 بجې چې کېږي تورخم کې به مالته شي. نو نه را روان شي نو ډېر فرق راځي، مالونه به نور هم ښکته راځي، قیمت به پړاو کېږي نه ښکته به راځي. یاد دی وی چې د افغان حکام او د افغانستان د سرو سوداګرو له اړخه په وړو کې مال باندې لګولې شوې پابندي پرون اوچته کړې شوه. د کومینا پس چې په غټه پیمانه وړو کې سروي پاکستان ته داخل شو او د دې سره به ریټونه هم راوغورځيږي. محمود الله خان افریدی، سنو اف ام نتورک، ضلع خیبر.